بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خدای دې کړی تر دې مروغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدر مون لیدونکو همدا شی به تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او له شمشاد رادیو په ژوندۍ بڼه اوري. محترم لیدونکو زموږ د نننې خبرونې موضوع ده استدلال او منطق کول د شریعت پرانا کې. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه د شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان میچ لزان سره لرو. قدرمن لیدونکو تاسو هم د شیبه کول شئ د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن مدنی صاحب څخه ترلاسه کړئ. هغه محترم اوریدونکي چې همدا شیبه د شمشاد راډیو اوري کولی شي په دې شمېره اړیکه ونیسي 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس. مدنی صاحب ښه راغلاست، ستړي مشئ، هلکلته راشئ. قدرمن سیرت صاحب اللهم خوشحاله عزت من لره تاسو ته مینوالو ته تخنیکی همکارانو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. مدنی صاحب نن موضوع استدلال او منطق د شریعت پرانا کې دي ته ځانګړې شوی که په سر کې په دې رڼا واچوي چې دغه د منطق او علم د انسان لپاره څومره ضروری دی. نحمده ونصلي ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین، اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیه. بیا هم نیکی هیل خپل مینوالو ته او له دلیل سره او د منطق سره الله جل جلاله دې زمونږ دلیل او منطق د شریعت سره برابر کی. امین. دا یقینی خبره دا سیرت صاحب چې دا علم او علوم د ابتدا نه دوه قسمه دي. یو هغه علوم دي چې هغې ته منقول وایي او هغه علوم دي چې هغې ته معقول وایي، یعنی د عقل. دغه بخش چې معقولات دي دا تنه تعبیر په منطق سره کیږي. بله. هر شی، هر علم، هر پوهه یو وخت د اوقاتو نه د انسان دپاره ډیر اهم او ضرور وي. ښه به دا وي چې دې موضوع باندې تاریخي لحاظ نه رڼا واچو تر څو مومنوال د زړه په غوږونو اورېدلي او ترېنه ښه ښکلې ښایسته استفاده وکړي. کله کله مونږ چې د علم عقاید کتابونو ته ورځو، شرح عقاید النسفي ورته وایي، شرح عقاید باندې مشهور ده، نو د دوی کله چې دلایل ګورو ټول د منطق علم پکې چلول شوی. نو سوال دا دی چې دوی ولې د احادیث او د آیات مبارکه نه استدلال نه کوي؟ وایي دا ځکه چې د علامه طفتزانی صاحب او د دې علماو چې د فلسفې او منطق طرف ته ډیر مخ دی او ډیر توجه دا دې وخت کې مقابل کې داسې کسان ولاړو چې هغوی به عقل پکار اچاو او نقل نه منه. نو د هغې دپاره د نظامی مدرسې تاداب کې خودل شو. بله. او هلته د منطق په علم باندې کار شروع شو. د منطق علم په خپل وخت کې دومره کار وکړ چې د اسلام مخالفین ټول ساکت او چپ کړل او هغوی ته د سکوت مهر په خوله باندې ولګاو. منطق علم دا داسې یو علم دی تاسې مراعت وها چې کله ته د دې مراعت او صحیح زده کړه وکړې تا ساتي له خطا فکري نه. ستا فکر به خطا نه وي، ستا ذهن به خطا نه وي، ستا خبره به غلطه نه وي. او غرض هم دغه تشخیص د ذهن دی، ذهن تیزوي او جانب مقابل چې تا ته عقلي دلایل وایي د هغې عقلي دلایل په مقابل کې به عقلي دلیل وایي. یو مثال پیش کوم، اوس کله چې د معقول انسان سره ته د منقول خبره کوي، بطور د مثال د الله د وحدانیت خبره وکړي او ته د الله د وحدانیت لپاره دا دلیل پیش کړي چې قل هو الله احد، الله یو دی، هغه ستا دلیل نه مني، ځکه دا قول د مدعي دی، قول د مدعي قابل د قبول نه وي. نو د هغه دپاره به په وحدانیت د الله باندې عقلي دلایل یا منطقي دلایل پیش کړي. نو ځکه علامه طفتزانی و امثالهم په عقاید کې د آیات او د حدیث نه استدلال نه کوي، بلکې هلته د منطق د علم نه استدلال کوي. تاسف زه دی، بعضې وخت کې سړی ټولو باندې عام اعتراض نه لرم سیرت سے، بعض دوستان داسې وي چې کله دوی پوهنتون ته لاړ شي او دکتورا واخلي بیا دوی داسې فکر کوي چې یاره موږ بس ورسېدو د اسمان لاندې
د سوریا ستورو ته رسیدلي او اسمان ته نږدې و، نو دا مخکینی علما نه پوهېدل او زه پرې ډېر پوهېږم، ځکه ما سره سند او کاغذ د دکتورا دی. بیا هم تکرار کوم چې ممکن ټول به داسې نه وي، ښه خلک پکې شته، متدین متواضع خلک په دکتورا کې شته، خو بعضې داسې وي چې هغوی د دکتورا سند ترلاسه کړي، نو بیا په اکابر علماو باندې د اعتراض خولې خلاصې کړي. دا هم د دوی ضعیفه منطق دی. بلې، نو که چا دا اعتراض وکړه چې په عقایدو کې د قرآن او حدیث نه دلیل نه دی ذکر، نو جانب مخالف چې هغې وخت کې څوک وو، ستا قرآن حدیث یې مننه، نو چې نه منه هغه ته به بالمعقول جواب ورکړي که بالمنقول، یعنی نقل به وایي کوم حدیث و قرآن چې نقلي علوم دي او که عقلي دلیل به وایي. ښه نمونه دادا چې زموږ سیدنا نعمان ابن ثابت الکوفي ابو حنیفه رحمة الله علیه د یو دهري هغه څوک چې د عقل نه کار اخیسته مناظره ده، هغه ویل چې د الله وجود وحدانیت نه منم، هر شی چې دي په انفجار بین ته راغلي دي او په خپله جوړ دي، او دا داسې طبیعي خبره ده. بس هلته به د عقول عشره د دې دلایل پیش کول. نو امام ابو حنیفه رحمة الله علیه په منقول او معقول کې لوی عالم و، هغه ویل زه صحیح ده بس مناظره به وکړو. هغه چې د مناظرې میدان کله جوړ شو، نو فرض کړه چې 9 بجې وعده وه ټیمو، امام ابو حنیفه رحمة الله علیه قصدن هغې ته 10 بجې ورغی. نو هغه جانب مقابل ټوپو نوال چې مناظره مونږ ګټلې ده او دا ابو حنیفه رحمة الله علیه حاضري ونه کړه، دی قصدن لږ وروسته ورغی. چې ورغی نو هلته اوس که دا دلیل وایي چې ګوره دې آیات کې دا راغلي دي چې الله یو دی، دلته دې آیات کې دا راغلي چې الله یو دی، هغه ستا قرآن مني نو آیات در سره مني. نو امام ابو حنیفه رحمة الله علیه وایي چې زما عذر ومنئ، لږ ما باندې ناوخته ځکه شوه چې د سیند غاړې ته راغلم دجلې، هلته کشتۍ نه وه، کشتۍ بان چېرته تللی و او نو هیڅوکم نه و، نو زما ته د راتلو هېڅ امکانات نه و، بس کتل مې چې یو ځل په خپل سر باندې دا سیند په غاړه کې چې کومه ونه ده دا اره شوه، تختې ته نه جوړې شوې ترا شوې، او فورا د هغې نه یو ډېره ښایسته ښکلې کشتۍ جوړه شوه، او زه کشتۍ کې کېناستم، کشتۍ په خپل سر روانه شوه، نجارم نه و، کشتۍ بانم نه و، دې طرف ته را تېر کړم. نو بس دې وخت کې دا دهري صاحب چې دی، نو دی وایي چې بس وی خندل چې ګوره دا سړی لیونی شوی دی، کشتۍ څنګه په خپله جوړېږي او څنګه دا ونه اره شوه، په دلیل وایي، هغه خپله لګیا دلیل وایي. امام ابو حنیفه رحمة الله علیه عظمت شان سړی دی، چپ ناست دی، بچې ښه خپل دلایل ټول خلاص کړو، نو بس دا ټول دلیل دې په ځان ویلی عقلي، نو چې ته ما سره د یو کشتۍ منل، کشتۍ جوړېدل نه منې په خپل سر، نو آیا دا ناس خلک چې ټول خدای عقل ورکړی تا سره منی چې ځمکه او آسمانونه ټول همداسې پیدا دي، ټول ورباندې وخندل او دا مناظره امام ابو حنیفه رحمة الله علیه د منطق او د عقل په زور باندې وګټله. نو منطق په خپل ځای کې د فرضیاتو نه و، د ضرورات نه و، دومره ضرور اشد د ضرورتو هغه زمانه کې چې هلته ټول د فلسفې د یونان نه متاثر شو، ضرورت دا و چې په اسلامي عقایدو کې هم فلسفې ځای ونیو. هلته عقیده دا وه، ګوره عندیا لا ادریا، دا هلته ډلې موجود وې، مجبور دا موضوع نن داسې ده چې زه باید علمي وڅېړم، که بعضې مینوال پرې نه پوهېده خیر پښتو کوم یې ورته ساده. داسې ډلې وي جناب سیرت صاحب چې زه په دې خبره کوم چې منطق ته ضرورت و که نه په خپل وخت کې، نو یو ډله وه عندیا وه، عندیا ډله څه ته وایي؟ ګوره سیرت صاحب وایي دا څه چې دي دا حقیقت نه دی، دا زموږ خیالات دي، اسمان ځمکه غرونه وایي ټول زموږ خیال دی، وایي حقیقت دا یو شی نشته. وایي ولې؟ وایي د دې داسې مثال دی، ګوره وایي ته دا خپله سترګو ته ګوته کېده لږ زور ورکړه، یو شی درته دوه ښکاري، ښکاري که نه؟ نو وګوره هغه دوه دي که یو دی؟ یو دی که نه؟ او درته ښکاري دوه، ګوره وایي حقیقت نه لري، داسې یو خیالي شی دی. او داسې چې تاسو وایي کله ګرمي او په سرک روانې لرې نه یو سپینوالی ښکاري که نه، سراب غوندې هلته چې بیا نږدې ته وایي چې اوبه دي که نه سرک، کله چې دا خصوصا وخت جلال آباد ته چې ځې نو سرک په سر یو سپین شی ښکاري لرې نه، کله چې موټر ورشي هلته ګوري سرک چې سپینوالی نشته، وایي دغسې یو خیالات هېڅ هم نشته. نو آیا د ده دپاره اوس ته د قرآن نه دلیل وایي هغه سره مني نه؟ نو د ده دپاره منطقي دلیل پکارو، د غیر پار منطق پکارو، نو ځکه عقاید ټول د عقلي دلایل نه جوړ شو. تاسو دې ته لږ وخت ورکوو دې موضوع ته، نو دې لپاره دلیل ته ضرورت و چې ګوره، او داسې به ګڼله چې هر څه د انسان په خپل ذهن جوړ دي، حقیقت نه لري. لکه هغوی به ویلې چې ګوره یو سړی صفراوي مرض لري، بلې صفراوي مرض د زیړو دی، نو هغه خوله ترخه وي، هغه ته خواږه شات وهله په خوله چې کېږي وایي ترخه دي. استانه پوښتنه کوم سیرت صاحب چې شات خواږه دي که ترخه؟ خواږه. نو څنګه دا سړی وایي چې ترخه ده؟ نو هغوی وایي چې ګوره
د هر چا د حقیقت د خوګوال نشته د مزاج خبر هر څه څنګه مزاج جامغه صحیح ده کچا ویل چې اسمان شته شته کچا ویل نشته نشته کچا ویل چې غر شته شته چا ویل نشته هغه د منطقيانو خبره وا چا یو زوی لګلو درس د پاره نو بیرته چراغ ټول عمر منطق کې تیر کړ نو هغه پلار دې نه پښتنه وکړه چې تاسو یاد کړو ما منطق علم ویل فرضیات باندې خبرې کوم اغه ورته مثال ما په پوی کپلار د څه چل دی نو سار ټیم د دوی اگے جوش کړي د قاب کې خدا بس وای ګوره پلارا فرض کا چې دغه دوا گئی دی او ګوره دا فرض کا چې دا دوا دی واغه یو پلار ته نه دا یو دا نه وخت بس وای فرض کا غبل لستا ا فرضیات نو دا سه عقیده موجوده وی چې هر څه خیال ګنل نو التا د داس منطق چاغه د اسلام ناخستل شوی زکه قران کې مدې اشاره ده قل هاتو برهانکم تاسو دیتو دلیل راوړی الله وی دین استدلال اوغاړه نو منطقي دلایل په خپل وخت کې ډیر ضرور بیا په مرور د زمان چې کله د اسلام دایره په عثماني ترکیه کې پراخه شول نو ال ټول علوم د احادیث درس کېدل ضرورت دانو اوس زمانہ دا چې لکه څنګه چې د فلسفه او زمانہ او د دیموکراسي زمانہ دا لکه هغه وخت کې منطق ضرورت او د علامه ابن تیمه رحمه الله او د علامه ابن القیم رحمه الله په زمانہ کې منطق ضرورت نه و ځکه نشر اسلام شو کنه هغه معقول چې چا ویلې هغه ډیر ضعیف خلق شول نو ځکه رد علی المنطقین علامه ابن تیمه رحمه الله علیه یو کتاب لیکل رد علی المنطقین کتاب لیکل دی منطق ته ضرورت ته صلى يو دي واي دليل قل هو الله احد عالم چده دا قديم ده که حادث حادث ده نك الله جل جلاله قل من خلق السماوات والارض دين به دلائل ویل نور دل منطقين كتاب وليك كلا چي دغه ما بين زمانه يعني خير القرون تیر شو او دا زمانه چې اوس 13 شوه د اسلام د نشر دا و چې دموکراسي زمانه ده اوس نو اوس معقولات ډیر مخکې دي اوس هر سړی د عقل نه کار اخلي نو اوس د علم منطق او د علم فلسفي ډیر ضرورت ده او ګوره هر شی چې ده په دنیا کې کاغه په هانتونو کې درس کیږي کا په هغه په مکاتب او لیسو کې که هر شی وی کاغه د حقوق په نوم باندې وی کاغه د فلسفي په نوم باندې وی کاغه د روانشناسي په نوم باندې وی هر څه چې وی د دې ماخذ او اصل منبع زموږ مقدس دین ده بله قران عظیم شان حدیث د مصطفی صلی الله علیه وسلم او د فقه اسلامی منابع دي نو بنان منطق په خپل وخت کې ضرورت یا وخت ورته ضرورت نو اوس ورته بیا ضرورت ده نو علم منطق د هر انسان لپاره چې د معقولات باندې څوک اکتفا کوي هغه سره خپل دلایل وي اوس په دنیا کې اکثرا چې کله یو قانون پاس کیږي یا یو موضوع یا اداره جوړیږي ال تداقل نه ډیر کار اخیستل کیږي نو بنان زمونږ اسلامي علما الحمدلله اسلامي محصلین په دې مکلف دي چې د معقولات په عین باندې ډیر فوکس او توجه کی ترسو پوري چې دوی د هغه چا لپاره چې هغه د معقولاتو نه کار اخلي په عقل باندې جواب ورکړي او ځان مقابل چپ او ساکت کی مننه مدني صاحب اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام سلام مهربانی پښتنه وکړئ مننه پښتنه وی دا د څو شنو خلکو مالی او شی ویلي چې کله یې خلونه چا وهلي او یو غسل ورته لیکي ځینې خلک نومونه پیلي چې وی دوی سره غسل لیکي یا دا خبره نشته څه شی پکېږي دا شنه خلونه څوک وهي او یا شنه خلونه باندې ځینې بعد نومونه لیکي ځینې بعد خلک سره دې چې پوهېږي ګناه ده بیا هم نومونه پیلي چې په دې شنو مالی کې شنه خلونه چې وي په شین رنگ باندې نو بیا اور من اوریدل چې هغه ګناه ده خالي نه هم ګناه لري نو وی غسل سره نه کیږي په دې اړه شریعت وايي تاسو کولای شئ سمه ده خبرونه ګوره مدني صاحب را سره دې په دې اړه معلومات ترکې مدني صاحب اوس راځو زمونږ دین ته شریعت ته راګرځو په شریعت کې استدلال کول یا د منطق له مخې استدلال کول تر کومه حده شریعت اجازه ورکوي مسلمان ته زمونږ دین چې ټول معقول او منطقي ده خو د دې لپاره چې د عقل مراتب مختلف دي بله عقل مراتب مختلف دي او په دې باندې علماو تفصيلي بحث وکړي په نبراس کې شرح د عقائد چې کوم شرح ده پاغه باندې مفصل بحث ته علامه شارانی په عقید کې په دې باندې بحث کړی دی الحمدلله ټول علماو امام غزالی رحمه الله په احیاء العلوم کې زمونږ دین ټول مستدل او د عقل موافق دی خو دا چې عقول مختلف دي کله کله د چا عقل نه رسیدلته یو د عقل نه رسیدل دي یو د عقل خلاف ده یا په بل عبارت وایم یو د عقل خلاف ده یو د عقل نه فوقیت ده زمونږ دین د عام عقول نه فوق ده د عقل کار نه کوي نزکا مخکې چې ما په مقدمه کې اشاره وکړه ضرورت د منطق تال توي چې وحقائق الاشیاء
ثابتتونه حقیقت د هر څه ثابت دی یعنی هغه خطرناک ډله چې هغوی هر څه تابع د خپل ذهن او فکر ګڼل غیرت کوو د خپل هغې لپاره دلایل دي هغې نه بیا وروسته وایي چې و اسباب العلم ثلاثتن اسباب د علم دا درې دي الحواس والعقل السلیم دلته ورسره سلیم شرط دی الحواس یو اسباب د علم حواس دي یو سړی دی لکه موږ تاسې بل ملک ته لاړ شو نو هلته چې نوي نوي شیان وګورو زموږ اضافه په علم کې راځي اوس علم له جملې د دې نه دی چې آیا په علم کې لکه ایمان کې چې زیادت او نقصان نه راځي علم کې نقصان او زیادت راځي که نه نو دا د کیف د نه دی که نه چې په علم کې اضافه راځي هغه په اعتبار د معلوماتو راځي نو په علم کې مې اضافه ځکه بذات دغه نه دی لکه څنګه چې په ایمان کې زیادت او نقصان نه راځي چې بل مستقل بحث دی دلته اوس چې کله حواس پنځګانه ده پنځه حواس چې دي دغه سبب د علم دی یعنی څه شی په سترګو ګورې ستا علم اضافه کېږي څه شی اورې ستا علم اضافه کېږي صحیح ده یو ځای ته ځي اوس دا غذاګانې دي اوس دا دنیا خو مدرن چې دوی ورته وایي که نه نو دلته چې لاړ شي داسې غذاګانې او جوړېږي چې موږ یې نه پېژنو نو بیا پوښتنه کوي دا څه شی دی او دا څه شی دی بیا چې کله اوسه کې دا او دا خوند کوي ګوره په دې حواسو باندې علم اضافه کېږي نو دا اسباب د علم دي دویم اسباب د علم چې دی هغه عقل دی خو عقل په دې شرط باندې چې سلیم وي سلیم ته به راځو مدني صاحب خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو قدر مون لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله خالد زمون غغوري و اورم اورم مهرباني پښتنه دی وکا پښتنه مې دغه کله چې دی خزه دی یا د څوک وی خزه وی مثلا خپل خزه دی دغه یو چې شې تر پټ کې او په دې باندې باندې خط کې تر چې ته په خپل ځان ته شې کې او تاسو له دې ځم چې کولم هغه شې چې بیرته ورته واخلي آیا دا جواز لري بیرته ورته واخلي هو بیرته ورته واخلي سمه ده خبرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخکې ته مدني صاحب په عقل سلیم کې مخکې خبره کوله او عقل سلیم بیا دا د سبب د علم دی یعنی یو اسباب د علم چې دی هغه عقل دی په عقل باندې ډیر شیان معلومیږي د اختراعات د دنیاوي عمر باندې کیږي او دنیا چې دا اوس کوم وسایل جوړوي دا د عقل په زور دی خو کله چې د حواسو میدان ختم شي بیا د عقل میدان شروع کیږي لږ نه وروسته یعنی اول حواس دي ځکه که یو لیونۍ وي هم چې دغه عقل بیخي سلب وي نو یا ماشوم چې هغه ته له عقل پختګي ته نه رسېدي هغه هم په دې حواس باندې ډېر شیان معلومولی شي لیونۍ هم چې وي یو سړی هم خو بد پېژني چې دا موضر شوی دا ماته دا د نفع دی ظاهرا د دنیا په لحاظ سره دارنګې چې کله د عقل میدان ختم شي ګوره بشر د حواسو او د عقل د دې دواړو په لرلو سره د دنیا او د سعادت تضمین نشي کولی ځکه حواس هم نقصاني شی دی او عقل کې هم نقصانات دي په دې باندې زموږ انشاءالله العزیز څه لیدونکي او مینوال به پوه وي څه چې هغوی ته خبره به انشاءالله رسېدلي د علماو د خولې نه لکه زموږ حواس نسبت د بعضو حیواناتو د حواسو نه ضعیفه دي د هغې ښه مثالونه علماو ذکر کړي دي لکه د سترګو باز او شاهین د موږ د سترګو نه ډېر تیز دغه لري نو داسې قوه شامه د میږي تیزه د انسان نه او عقل چې دی هم سبب د علم دی خو عقل کې دا نقصان دی محترم سیره صاحب چې درې داسې نورې قوې په دنیا کې شته چې عقل د هغې نه متاثر کیږي او وحیه چې ده هغه د هیڅ قوت نه نه متاثره کیږي نو بنا ضرورت دی ته دی چې انسان د عقل نه وروستو باید وحی ته تابع شي یعنی که څومره عقل په کار اچوي هغې نه وروستو به وحی باندې حتماً عمل کوي که د ده عقل د وحی خلاف شو نو عقل به پرېږدي په وحی او آسماني امر باندې به عمل کوي لوی نقصان په عقل کې دا دی چې عقل د قوې غضبي نه متاثر کیږي کله چې یو انسان ښه هوښیار وي خو د ده غصه قهر او غضب کله کله دومره زور کې راشي چې د ده هغه ښه او سلیم عقل هغه متاثر او خپو لاندې کي او دی د غضب په فرمایش عملو کې
روسته ورځ نیمه غنټه نومه روسته بیا دې پخېمانه پخېمانه بلې دا غوډا ډیر کیږي خصوصا په افغانانو کې بيخي زیات څکه مونږ یو امداسې چې عقل زمونږ د غضب تابع کیږي زیات او عقل ما حیران دي چې د افغانان سره څه وکم بیا چې کله غلط کارو کی یا خپل رور تربور وراره دوست مسلمان غونډه هغه خفه کی وی وای نو بیا وی چیرې بس کار نه خراب شي ورسته عقل په کار شي عقل هغه وخت مغلوب شي دا سي عقل د شهواني قوینا مغلوب کیږي یو سړی بډی روخیار سړی وي خو دا شهواني قوا دا مردی قوت چې مونږ کومرته وي دی ور باندې غالب شي دنه ناروا او فحشا وشي یا زنانه وي یا سړی وي بیا ورسته پخیمانه چې دا هم غلط کار وک ګور عقل ورته غلط کار دی کو هغه وخت کې چې د کین او هغه شهواني قوا په عقل باندې غالب شي د دوا بل هغه قوا چې عقل لاندې کوي هغه وهم دی یاره ګور زمونږ د افغانان نه پښتنه وکوي تاسو کوم مړی وشي او هغه کوټه کې چې مړی د شپې ساتل شوی وسار دفن شي نو بیا د هغه مړی کوټه ته ماشومان خو بيخي نه زی غټانم نه زی او ویریږي ویریږي ته چراغ لګی د شپې او دا مړی را پشرا پاتېږي او کروهی راځي او کڅو استلاشتا خو خيار سړی به خو خيار خزب وي هغه د مړی کوټه نه یریږي دا خو عقل دی کنه چې د یاري او د وهم قویلانی مغلوب شو یا وسم سړی لکه بدی ولری هغه پلار رواني چې ګور دیوال باندې بتیږي او شی به وی یا بدونه کم ډټ کاری بس غلې ودی چې چاره دشمن باندې امدا بس تاسو په الارم پری دی سبا چر شو ګور دا هم دی ورځم دی دل داخل تکانې خې په خصه زیاته لګې دل پری دیوال دین معلومه دا چې د عقل نه مقارزه کې کار اخیستل غلط کار زکه دوه هم د قوی لاندې راسي نو دین اورستو اوس وحیه دا ګور وحیه موافق د عقل دا یعنی زمونږ هر دینی کار د عقل برابر دی دلیل پکشتا خو د هر چا عقل ورته کار نه کوي او نه رسیږي کنه ګور د څوک نشي ویلای چې دین غیر معقول دی استغفر الله دین معقول دی فوق العقل دی یعنی عقل نه بره قوه ده لکه څنګه چې عقل د حواسو نه بره ده اوس یو ځای تلاړي د موبایل دی دا موبایل دی نو سترګې ګوري چې دا موبایل دی نور ستر موبایل د دغه چار کونج او د دې صفحې نه غیر سترګې نور څه نشي کولای بس سترګې وای چې د کوم راشه دی بیا دغه سترګې چې د دلیدو قدرت لري دا عقل ته وسپاري عقل نو بیا ځی کمپنۍ ته نو کمپنۍ کې بیا غ پرځي په خپل فکر کې راولي انجنیر راولي او د دې دا فټینګ راولي او د دې جوړخ راولي او د دې ساخ راولي دا ټول سترګې ورسره دانه مانی سترګې خو هغه مانی چې ویني خو عقل او عمر کار او تنور وک چې دا ټول د کمپنۍ دا جوړښت سترګو لقنات ورکی قنات ورکی دا رنګي وحي چې دا د عقل نه اوچته ده خلاف نه ده یعنی دا کوم خبره چې وس مثال عقل سترګو ته وکړي دا صحیح وکړه غلط صحیح وو خو سترګا نه منل ځکه د سترګو قوه نه وادم را د میدان هم دومره وو اوس چې کله د وحي میدان راغې نو عقل د عقل نه اوچته خبره کوي لکه عقل چې د حواس نه اوچته خبره کوي دلته چې عقل یو څه کار وکړي په تور د مثال وایي عقل وای چې یو کتاب دی د شورش عشق ورته زمونږه سعد الدین انصاری رحمت الله علیه کله حال ته د عقل او د عشق یو مقابله ذکر کړي کوم وخت کې فرصت پاغه باس کو چې عقل او عشق په خپل منځ کې مقابله عقل دسی وای او عشق دا وای عقل دا وای عشق دا وای نو دغه څه چې کله وحی راغله نو دلته عقل او د وحی مقابله راغله لکه څنګه دغه څنګه چې د سترګو او د عقل مقابله او د حواس او د عقل مقابله په تور د مثال وس عقل وای چې دا څنګه کې دی شي چې یو تیګه کانه هغه د خبرې وکي او په مصطفی د سلام واچي بله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه هغه تیګه په جنم چې ما باندې به په مکی دور کې سلام واچو یا په حرم شریف مدنی حرم کې هغه استنا چې په مسجد نبوي کې لګول شوی او هغه چې کله نبی علیہ السلام ترنه جدا شو هغه د نبی علیہ السلام په فراق باندې و جړل نبی رسول چې کله منبر باندې کېناست یادا سي د صالح علیہ السلام ته چې کوم او خالح جل جلاله د کانی نه پیدا کړ دا عقل نه مانی نو عقل نه مانی کوم عقل چې هغه ضعیف وي اوس وحی دا وای چې شته لکه معجزه دا معجزه تا د عقل نه بره خبر دی زکه والته وای چې معجزه څه توي چې امر خارق للعادت نو د چا عقل چې ضعیف او د ماشومان په مرتبه کې وي نو هغه بیا معجزه نه مانی دا د تمنګ ماشوم وای پارسی کو ته تفلک وای نه او په عربی کې هم دی باندې تفل
اطلاق کې دی شي نو د ماشومان نزان ساتل پکار دي ځکه هغه دستر غو تابع دی اوس ګوره یو ماشوم ته تکینا نن مازیګر موبایل ورته مخ کې کېده ماشوم دی هغه اوربانی گیم کې ساتيري اوربانی کوي هغه ماشوم ته غو کېده ماشوم ته وایي چې ته غو کېده دا یو کمپنۍ ده سامسونګ یو کمپنۍ ده هغه ته غو نګ دی دا سره لګیا دی هغه دغه شی ګوري چې دا بس دا موبایل لاس کې دی دغه دی دا ستا خبره بالکل اوري نه ماشوم دی کنه دا رنګي چې څوک د ماشومانو په عقل اندازا باندې عقل ولري هغه ته چې د وحینه خبره کوي سر منی نه لکه ماشوم ته سره کمپنۍ نه منی دا رنګ دغه د دنیا اوسنی ماشومان د دیموکراسي د تبلیغاتو نه متاثر خلک هغه تاثیرات د وحی نه منی بله هغه تاثیر معجزات او کرامات نه ځکه منکر کیږي چې د عقل د ماشومتوب په مرحله کې عقل کمزور دی عقل کمزور دی دومره ضعیف دی چې لا اوس پورې پختګی ته نه رسیدلې نو زمونږ دین ټول معقول دی خو د عقل په تفاوت سره مننه مننه چې به هم اړ کړو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام خیر تاسو مدني صاحب سلامونه وایم وعلیکم السلام ته هم ستړی مې مهرباني پختنه وکړئ زه سیاست چې دا وسوسه ډیر راځي چې دا څو وسوسه د نشپاک پر مثال لاسونه په مخ کې دي ګان وسوسه ډیر شیطان دی راځي او دا هم څنګه بل څه مثال مولوی صاحب چې یعنی تړیا ځان د سنت یا پر څه کنه دا وسوسه د کوم ډیر راځي بو چې بیا راکړې زه اوس تل مې دوه راکړې څلو راکړې کنه څلو راکړې دوه راکړې بیا وسوسه راځي دا بیا له سره سو یو ځل تاسو تاسو راځو چې تاسو وسوسه راته چې دې لار حق ته بوځو د مدني صاحب نمبر هم پکاره وو سمه ده د مدني صاحب نمبر باز موږ تخنیکی همکاران درک مخه ته مدني صاحب اوس راځو لکه تاسو چې عقل ته اشاره لرلو اوس هم موږ تاسو ټول نه کېدا چې خلک لرو چې د دین کوم خبره چې ورته کیږي نو سندستي دوی بیا هم لکه په خوا چې منطق ته ضرورت وو اوس دوی هم تانه د استدلال او منطق وختنه کوي بعض شرایط احکام په ځان باندې تحمیلی شمیري او دا دلیل مړه نه کوي چې اسلام خو یو کامل او پوره دین دی باید هر برخه کې ما سره استدلال وشي منطق او تر څو زه قناعت وکم اوس راځو عمدلته چې په اسلام کې په شریعت کې تر کومه حدا موږ ته اجازه راغلی ده د ولی د څنګه د څل لپاره دغه حق موږ تر کومه حدا لرو او دلته شته مراتب سیرسه محترمه یقینا داسې ده کچرتا د عقل پختوي او پختګي ته ورسیږي نو بیا د په دلیل او استدلال باندې قناعت کول ورتشتا ممکن ده خمخ کې د دینا بلې خبرې ته اشاره کول غواړم ګوره مونږ ته مونږ کول یو وحی آسمانی امر ده په وحی باندې سیدا ها دغه مونږ په ډېر خلکو باندې دروندو وینها لکبیره الا علی الخاشعين صبر او مونږ دا دروندو مگر په غوسو چې د الله نه یریدل ورستو چې په دې باندې تحقیقات وشول اوس طبي ډاکټران کم چې معقولاتو کې ډیر ماهر دي بس وګي اوس دا خبره شروع کړي چې کله سجده کړي دومره فائدې پکې دي او چې سجده تلاړ شي نو دلته دا اوچ ویلې لګيږي او پوزه لګيږي او دا اسکار چې ته کم کې او پرکو کې دا فائدې ګوره هغه مونږه د عقل سره برابر ک نو ډیر خلکو چې منځونه نه کول نو په عقل باندې منځونه شروع کړل د دوی ثوابونه د الله ورکی مونږه به د دینه چې عقل باندې او تل مونږه دا منلې و یقینا دا سیدا سیرت صاحب چې په هر مسائل کې اوس کڅوک د ولی او څنګه او صد پاره خبره کین نو کچیر ته یو خدا د چې مؤمنان الحمدلله افغانان ټول د الله جل جلاله په ورکړی ایمان باندې په دې باندې سنبال دي خو هغه څوک چې په دې کې بی اتفاقی او اختشاش اچي یا هغه څوک چې واقعیا غواړي زبا افغانان بحث لري کوم بل چاته بور شو کومنګ اروپا ته لاړ شو امریکا ته او الته مونږ ته وایي چې تاسو دا کار ولی کوي نو مونږ الته به جواب نه یو بله یعنی هر وخت کې د هر کافر هر سوال ته د خپل مستند او معتمد او کتابونه عقلی جواب ورکول شو نو مسلمانان نه مخواز داله مطلب کې زما داو چې تاسو مسلمانان مونږ الحمدلله د ولی او د څنګه پښتنه نه کوو د الله حکم دی مونږ منو خو دا ضرورت شته کچیرته مونږ غیر مسلم سره مقابله وي یو هندویزم سره یا غوسو چې بوت عبادت کوي هغه سوچ بالکل الله منینا نو هغه سره مونږ بالکل دا ورته اجازه ده چې مونږ پښتنو دی ولی جواب په قران حدیث او په معتمد کتابونو د فقہ
او منطق او د عقایدو کې موږ سره موجود دي. نو که چیرته مسلمان وي دا سوالونه دې نه کوي، او که چیرته غیر مسلم سره مخامخ کیږي نو دا ضرور دی چې د معقولاتو علم ښه درست ولوستلی شي او هغې باندې دومره مهارت حاصل شي چې کله مونږه د غیر مسلم سره مناظره کو. اسلام خو د هر چا سره ګوره مناظرې ته حاضر دی. نو کله چې د هر چا سره مناظرې ته حاضر یې نو تا سره د ولې او څنګه جواب نه وي خو بیا مناظره نه کیږي. نو د دغه نه مونږ کولی شو چې بلې زمونږ په دین کې د هرې مسلې دپاره د ولې او د څنګه جواب شته. مننه مدني صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. عتیق الله زموږ غږ اوري؟ اورم اورم. سلام علیکم. ستړی مشي خپرونې ته مهرباني پوښتنه وکړئ. سیرا صاحب تاسو ته مولوي صاحب محترم ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. سیرا صاحب دغه مونږ خو د دې ذکر په باره کې هغه یو قرآن هم همدا وایي چې ذکر او حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم علما کرام هم وایي چې د خدای جل جلاله ذکر دونه ثواب لري. بعضې خلک دا مونږ ته وایي چې تاسو پیر پرست یاستئ. دا مونږ خو په ذکر کې یا پیر یو یا بل شی نه یادوو. خدای دې الله جل جلاله تسبیحات دي، یا سبحان الله، یا لا اله الا الله، یا فرضا درود شریف. دغه بیا څنګه بیا سړي ته بیا پیر پرست وایي یا فرضا دا نن مدني صاحب ډېر یو ښه پروګرام راخیستی دی. سمه ده، عتیق الله خپرونه ګوره. مدني صاحب راسره دی، په دې اړه معلومات درکوي. مخته مدني صاحب راځو. بیا هم موضوع استدلال او منطق ته ځانګړې ده. په قرآن کریم کې مونږ داسې آیاتونه لرو چې تر ننه یې څوک په معنا نه پوهیږي، او کله چې علمان پرې راځي نو وایي چې والله اعلم. بعضې خلک داسې شته چې په دې وایي چې باید په ده باندې زه پوهېږم، ځکه چې په اسلام کې څه پټ پاتې نه دي. او استدلال هم کوي چې اسلام پوره دین دی، باید په ده باندې مونږ ولې پرې نه پوهیږو. دې ته باید منطقي جواب څنګه؟ منطقي جواب شته که یو ځل مونږ په دې برنامه کې په دې باندې خبره کړې. ګوره، هر هغه څه چې د انسان د بشریت او د ټولنې دپاره ضرورت دی په اسلام کې هغه پټ نشته. ما هو الغیب بدونین. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څه ورته ویل شوي دي د اسلام بشریت د سعادت دپاره هغه احکام بیان دي. خو اصول دا دي ګوره، په هر اداره کې، بانکي سیستم کې، په اداره کې، په معارف کې، په تجارت کې، په ریاست جمهوری کې، په ریاست اداري کې، ګوره د سیرت صاحب د تاسو په دې اداره کې چې زموږ دا د شمشاد نړیوال تلویزیون دی، ګوره دلته اوستا اکثر مامورین که د خیالي یو کوټ لمبر لري ګوره مخصوص، هغه مخصوص رازونه د ادارې څوک چاته نه افشا کوي، ځکه د غیر د هغې ادارې نه بل چاته د هغې ضرورت شته؟ ضرورت نشته. نو الله جل جلاله دا سیستم داسې جوړ کړی د دنیایي نظام چې حیران بشي ورته. دا څومره منطقي خبره ده. یو خو دا پکې فواید پرې ده، خو منطق دا دي چې د هر چا ګوره دا کور کې بعضې خبرې زم دا دلیل مکمل ویلی شم چې ګوره حتی د خاوند سره باید داسې خبرې دي چې حتی خپلې ښځې سره نه شریکوي. د کور د مشر سره باید داسې راز وي چې هغه د خپل کور سره نه شریکوي. ضرورت ورته نه وي. حتی په کور کې د یو ځوان داسې رازونه وي چې هغه د خپل کورنۍ سره نه شریکوي. بلې، دا ګوره منطق دی. نو بینان او ارزه کې چې موږ لاړ شو، حتی د دغه ته چې لاړ شئ دواخانې ته، یو څه پکې خاص یو انواری وي، هر چاته پکې د مداخلې حق نه یي. قرآن کې داسې آیاتونه شته چې هغې ته متشابهات وایي، یا ابتلا ده الله، یا په دې کې خاص راز دی چې د بشر هغې ته ضرورت نشته په دنیا کې. کوی الله به هغه ویلی وایي. هغه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او د الله جل جلاله په منځ کې د راز یو تار دی، درمیانې عاشق و معشوق رمز است. نو زه وایم چې څوک دا خبره کوي هغوی د عشق او محبت او مینه دی نه دي لیدلي، ځکه دا تار دی. په دې تار کې بعضې رازونه وي. که ته په دې ارمان وي چې دوه محبوبین او عاشق معشوق تا ته خپل راز وایي، نو دغه ارمان به ته ګور ته وي چې هغوی تا ته راز نه وایي. نو بینان په اداره کې، په سیاست کې دا خیال دی، دغه اوس دغه اټومي کوم سلاګانې دي، دا اټوم چې دی د خپل ځان ته رمز لري. هغه رمز هر چاته معلوم وي؟ نه. او معلوم شي بیا نو بس خبره خلاصه ده. کنه نو د الله جل جلاله ګوره په دې کې حکمت دی. او رمز الف لام میم ذلک الکتاب، الف لام میم، د الف لام میم ته زما د احمد د محمود بکر څه دغه ضرورت نشته. خو کتاب داسې اداره ده چې په دې کې د رسول الله اسلام سره یو راز شته. خو کله چې دغه صندوق په ورځ د قیامت خلاصیږي، نو تاسو به وګورئ چې دغه مؤمنین به وایي چې ښه دی مونږ پې خبر نه یو، ښه ده چې پې خبر نه وو دنیا کې، ځکه
زه یو مثال ویم چې کله ستاسو پلار مشر رور د سفر نه راشي او هغه تاسو مخکې ټلیفون کوي چې دا شی دا شی دا شی مې درته راوړی دی صحیح ده نو هغه تاسو سره په افکارو کې وي کنه خو که یو صندوق ورسره دی چې هغه کې تاسو لا ویلې نه دي نو تاسو فکر کړئ ټول کورنۍ څومره خوشاله چې دا دې کې بلا چی شی دې کې بلا چی دې کې بلا چی شی خو کله چې هغه صندوق خلاص شي نو څومره خلک خوشحاله شي الحمدلله چې دا ټلیفون کې ویلې نه دي به خوشحالي ختمه وه نو دلته صندوقونه بند دي په ورځ د قیامت دا خلاصیږي دومره ښایسته خبرې به انشاءالله العزیز په کې وي چې بندگان به دا وایي چې ښه چې موږ الف لام میم نه راتېرېدو په ذالک الکتاب هم شروع کوله نو په دې کې رمز دی د الله او د رسول علیه السلام په منځ کې مننه مننه صاحب اوس راځو بیا هم خپل دین ته زموږ ستاسو په دین کې مختلفې ډلې لرو که مذاهب دي یا د مذاهبونه اخوا نورې ډلې دي قرآن کریم یو حدیثم یو پیغمبرم یو خود دلتا بیا استدلال او منطق مختلف هغه ته بعضې وخت داسې استدلال هم پکې کیږي چې په یو بل بعضې ټول نه په یو بل ردم کوي حتی هغه د کفر فتواګانې هم په یو بل باندې وهل سره دی چې دواړو طرف ته مسلمانان هغه هم د قرآن او حدیث نه استدلال دا طرف هم د قرآن او حدیث نه استدلال دواړه ځان په حق هم ګڼي اوس دا زموږ دین ته څومره په زیان تانه سیرس ته زه پښتنه کوم ځکه دا ډېرې پښتنې وکړې وزما موبره موږ تاسو عمر کېدی شي د څلوېښتو شاوخوا کې دی د انقلاب نه مخکې تاسو د پلرونو اورېدلي چې داسې قصې افغانستان کې وي نه بس تک مس مشکل حل شو بعد د انقلاب نه چې مخکې په افغانستان کې دغه اختلاف د نظریات نه و نو دې نه معلومیږي چې په دین کې دا شی نشته دا دیو ایالت دی چې غالبا پنجاب ورته وایي هغې ځای کې دا پیداوار او کمپنۍ دي هغې ځای نه دا خلک هلته تولیدات کېږي هلته د نبوت په نوم باندې تولیداتو شو غلام احمد قادیانی ملعونه د هلته دعوه د پیغمبري وکړه بس امتیان یې پیدا کړ اره فتنه داسې یو عجیب شی دی هلته بانجان هم زیات کېږي اوس هم دا وته چې افغانستان د بانجان نرمي راځي اکثر دغه نه راځي د دې ایالت نه راځي که نه هغه داسې یو عجیب شی دی د خدای حکمت دی چې د شیطانانو زال عمل ته ده هره فتنه د هغې ځای نه راوځي خو دا وره زموږ علما مشایخ اکابر وایي چې هره فتنه په امت کې راځي هغه په خوږ زیړ مزیدار نوم باندې راځي خلک وایي چې څومره ښایسته خبره ده خو د دې شاته لویې فتنې موجودې بنان یو اختلاف د نظر دی اختلاف د نظر دا د ائمه او د اهل مذهب کار نه دی اختلاف د نظر دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې نه دی په دې کې رحمت دی دې کې مشکل نشته لکه مثال خو اوس مدني سه پټو همدغه زمونږ استاد په ټولنه کې اختلاف د نظری هغه رحمت په ځای بیخي قصص د احمد ته لاړ شي ځکه په دکو فر ټرافیک په ولګي همدغه اختلاف د نظر یو اختلاف د نظر دی او خلاف د نظر دی یو ډلې دی یو نظریات اختلاف دی ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا نه جامه بدل کړه بس وفات شو ها اوس چیرته به دفن کیږي اختلاف د نظر راغی یو ډله صحابه وایي چې مکی ته وړو یو ډله صحابه وایي چې بیت المقدس ته وړو یو بس دلیل دواړه طرف ته موجود دی منطقي ولی مکی ته وړي ځکه پلارنۍ وطن دی ولی بیت المقدس ته وړي ځکه هغه کې ټول انبیال ته دفن دي ابراهیم خلیل نه راوخله ډیر انبیال ته دفن دي منطقي دلیل دی کله چې صدیق اکبر راضي هغه وایي چې ما د خپل مصطفی نه اورېدلی چې پیغمبر کوم ځای کې وفات یې مال ته دفن کیږي د ده ډیر منطقي دلیلونه بس په دفن پوه شو نو دا اختلاف امام ابو حنیفه امام شافعی امام مالک امام احمد ابن حنبل نه دا صحابه او زمانه و بیا چې اوس خدا صحیح شمکه کې په مدینه کې به دفن کیږي اوس بعد د قبر لحد وی کشامی اختلاف نظر ځکه دواړه خبر ته ذکر کړي نو بس دی باندې کې نه اصل صحابه سره کار به وکړو چې یو کس به ولیکو او به ګورو چې هغه لحد چې څوک پکې ماهر دی هغه صحابي طلحه صاحب او ابو عبیده صاحب غالبا چې دوی به وي هر یو چې و هغه لحد والا مخکې راغی لحد به وباسي او هغه شامي والا که مخکې راغی شامي به وباسي هغه د الله جل جلاله انتخاب خپل مصطفی ته لحد چې کس ورپسې ولېږه لحد والا راغی ګوره اختلاف راغی دا څوک نه وایي چې ګوره اختلاف مذاهب جوړ کړی دا اختلاف د نظر دا په د انسان په طبیعت کې شته خو دلته هغه چا چې ویلي چې لحد په شامي والا باندې د کفر فتوا نه ده لګولې هغه چا چې ویلي چې شامي وباسو هغه د لحد والا باندې کفر فتوا نه درا کول شي بله همدا سي ورستو چې امیر بچو کې همدا سي رازو مشهور حدیث د بخاری ته ما بار بار اشاره کړي چې د نبی علی السلام د سری حدیث نه خلاف صحابه وکړي دي خو لیکن عمل په مفهوم او مقصد د مصطفی کړي چې رسول علی السلام فرمایي بخاری کې حدیث دی چې د ماجیګر مونږ به بني قریزه وکي کوي صحابه دوړل شپلار کی یو ډېر مونږ کو یو پرې خود دواړه عمل وکړه
علامه ابن القیم په اعلام الواقعین کې چې په دې باندې بحث کوي، وایي هغه شاه چې عمل وکړه او مونځ وکړه هغوی ډېرې ګټې وکړې. هم په خپل وخت ان سوالات کانت علی المؤمنین کتابن موقوته. دا شته اختلاف د نظر دا په ابتدا نه را شروع دی او شته دا د څوک په مذاهبو باندې پړه نه اچوي. مذاهب زمونږ اکابر دي او دوی د اسلام لپاره رحمت دی. او چې کله دا ډلې اوس ډله څه ته وایي، ډله څه ته وایي، اختلاف د نظر څه ته وایي، ډله دې ته وایي، اختلاف د نظر دې ته وایي چې فروعاتو کې وي. مدني صاحب که دې خوښ د ډلې اختلاف د نظر ته به راشو د لنډې دمې وروسته. قدرمن لیدونکو لنډه دمه لرو، چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي. مدني صاحب راځو ډلو اختلاف نظر. اختلاف نظر دي ته وایي چې فروعاتو کې اختلاف وي، دا به ټول احادیث د مصطفی باندې عمل کیږي. یو اختلاف د ډلو دی. اختلاف د ډلو دي ته وایي چې هغه په عقایدو کې مشکل لري. زه اوس یو مثال پیش کوم. زموږ عقیده دارا د اهل سنت والجماعت د کلمې ترجمه کوو، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله نشته معبود برحق مگر الله دی. صحیح شو؟ محمد رسول الله، محمد د الله رسول دی. نوی ډلې چې راوتې وایي چې محمد رسول الله ترجمه دا ده چې محمد رسول الله و. نو چې کله وفات شو هغه وایي بس خلاص، نور به قبر ته نه ورځي، درود به په قبر سره نه وایي، نه اوري، نه هیڅ، ختم دی. دا اختلاف د عقیدې دی، نه اختلاف د نظر. اختلاف د نظر خو رحمت دی. اوس دغه عقیده په اسلام کې ځای لري؟ دا ډېره خطرناک عقیده ده. اوس د کلمې طیبې ترجمه یې غلطه کړه، نو ځکه تاته وایي چې د رسول الله سلام قبر ته به نه ځي. که ورته وایي چې هلته زه په رسول الله درود وایم، رسول الله اوري، وایي نه، انکا میتون و انهم میتون. غلط استدلال، هغه استدلال چې هیڅ مفسر کړی نه وي او هغه د 130 کلونو مخکې تاریخ ونه لري، نو هغه نوي استدلالات به په خپل ځای پرېږدو. یو دا چې موږ عقیده دا ده چې مړي پسې دعا، خیرات، ختم دعا دا رسېږي. تاته اوس یو سړی وایي چې نه، بس یو سړی مړ شو، جامع دی سم نشته. نو دا د عقیدې خلاف دی، نه د نظر. او دا په دې څلور مذهبونو کې د هیچا نظر نه دی چې هغه وایي چې رسول علیه السلام هغه د الله رسول اوس فعلاً په قبر کې نه دی. اوس هم رسول علیه السلام په جسو عنصري سره په قبر کې تشریف فرما دی. دا چې د حیات دنیوي نه د هغه روابط قطع دي، هغه بله زندگی ده، د هغې زندگی په دې نه قیاس کیږي. وام سال ده تقریبا تر 1500 پورې داسې مسائل دي چې هغوی په عقیده باندې ټول کار لري. موږ وایي الله جل جلاله موجود به ذات فی الکائنات دی، بلا مکان ولا جهت. یو سړی تاته وایي چې نه، الله ناست دی، پښې غځولي دي او دومره شکل لري، داسې صورت. اوس دغه عقیده آیا د سلفو سره برابر ده؟ کلا وحاشا. دا اهل سنت والجماعت د عقیدې نه خلاف. نو ډله دې ته وایي چې په عقیده کې خلاف لري. او اختلاف د نظر دا چې فروعاتو کې اختلافي، فروعات سبب د بې اتفاقي نه کیږي، لیکن اختلاف العقیده سبب د بې اتفاقي کی. او رسول الله فرمایي زما امت به دریا ویا ډلې شي. ګور امت ویلې دي، دلته کفر مطلب نه دی. اسلام نوم به اوچتی، دریا ویا ډلې به وي. په دریا ویا ډلو کې وډله صحیح ده. نو دغه انقلاب نه مخکې زمونږ یو ډله اوس پکې زیاتېږي. نو خپل ملت باندې، خپل مینوالو باندې غږ کوم چې خپله قوي ډله د اهل سنت والجماعت عقیده هغه ځان سره کلکه وساتئ. نور عقیدې په نوي رنګ راتله، استاسو عقیدې او نظریات هغه تغیرول، د هغې نه ځان ساتل پکار دي. ویلا په ډېره عظیمه او خطرناکه فتنه کې به وو. رسول الله فرمایي دوه ویا ډلې هغه به دوزخ ته ځي. یوه ډله هغه ناجیه ده، هغه کومه ده چې په افغانستان کې د 40 کلونه مخکې د انقلاب نه هغه وه موجوده وه، په هغې کې حقه عقیده علماو مشایخو، په هغې مولا علی قاری صاحب چې زمونږ و تاسې، علامه تفتزانی صاحب و علامه عبدالرحمن جامی صاحب و ابو داود و امام بخاری، دغه محدثین، اکابر، مشایخ چې په افغانستان، په آسیا کې تیر شوي، شاه ولی الله دهلوی، شاه عبدالغنی صاحب و شاه عبدالرحیم صاحب و شیخ الهند صاحب، دغه عقیده صحیح افغانستان بر اعظم بر صغیر ته رسیدلې ده. یعنی موږ هغه عقیده په ښه عقیده ده. اوس دا نوي خرافات دې ته غوږ ایښودل په کار نه دي. نو بنا ډله علیده شوه، اختلاف د نظر دا علیده شوه. مننه مدني صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. اتي قول زموږ غږ اوري؟ فکر کوم غږ نه اوري. مدني صاحب راځو د لیدونکو پوښتنو ته. مینې پوښتنه وویل په شنه خالونو لیکل، بعضې خلکو په لاسونو باندې نومونه لیکلي، بعضې زنانه او خالونه په مخ یا په تندي یا په دې ځایونو لګولي وي، غسل سره کیږي؟ موږ ته یو خوشخبري دا وه سیرت صاحب، چې د شمشا دغه اسلامي کوم برنامه چې شروع ده، د دې نه مخکې خلک په دې شیانو باندې ډېر نه پوهېده. بلې،
اوس مونږ ته زیر راکوي چې مونږ ډېر څه زده کړو. نو چا چې دا کار کړی دی الله ته د استغفار او توبه وکړي. دا خال شنه خال هغه خالونه لګول چې هغه په پوستکي وي غوښه کې بیا هغه نه ځي په مینځلو دې نه ځان ساتل پکار دي. رسول الله منع کړې ده، رسول الله سلام ورباندې لعنت ویلی دی. او هغه چا چې لګولي الله ته توبه او استغفار وکړي، خو دا اوداسه او د غسل او د مونځ پکې مشکل نشته، صرف دا تغیر د خلق الله دی. نو ناروا ده آینده کې دې څوک نه لګوي او کړی کار مونږ ورباندې نه خرابیږي نه اودس. راځو د محمد رحیم پوښتنې ته. وایي صلات تسبیح فضیلت پړې پوښتنه و چې څومره فضیلت لري، او د ده پوښتنه د دې ترڅنګ دا و چې آیا ټول ګناهونه د سره معاف کېدای شي کنه؟ دغه دویم جز ممکن د ورته اشاره و هم هم دا دی. زمونږ د اهل سنت والجماعت دا عقیده ده، یعنې د څلور مذاهبو دا عقیده ده چې په دغسې مونځونو طاعاتو عباداتو باندې الله جل جلاله ګناهونه بخښي، کبیره صغیره. ورسره د توبې شرط دی، او کچیرته حق العبدی وي لکه مونږ تاسې په دې باندې مفصل بحث کړی دی چې کچیرته ګوره اول خو دې ته چې ښکلی رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تره مبارک عباس ته وایي چې عباس تاسو ته داسې یو شیخ یم چې ستا مخکې وروسته غاټ واړه پټ او ښکاره ټول ګناهونه وبخي. عباس صاحب ورته قربان ویخه وایي صلات تسبیح دغه ترتیب چې کوم دی دا درې سوه تسبیحات په څلور رکاتونو کې دي. الله دې ټولو ته د کولو توفیق نصیب کړي. هر ورځ جمعه کې میاشت کې په عمر کې کال کې اوس دلته چې دا ټول ګناهونه الله پې بخښي غټ واړه د دې څه مطلب دی چې ګوره زمونږ مشکل دا دی سیرت دا دین نه دی دا دین دا شپږ زره اضافه آیاتونه دا په لکونو احادیث دا د ټولو راغونډول او د دې نه داسې مسایل راوستل چې دوه حدیث ټکر نه وي دوه آیاتونه ټکر نه شي. دې ته وایي مجتهد، دې ته وایي فقیه، دې ته وایي عالم. نو علماو چې دا آیاتونه حدیثونه ټول راغونډ کړي نتیجه پکې دا راووته چې بلې په صلات تسبیح سره الله ټول ګناهونه بخښي. پکې شرط دا دی چې ګناه کبیره سره توبه او حق العبدی تر څو ور نه کړي ټول ورځ صلات تسبیح وکړي ستا هغه حق العبدی الله نه بخښي. چا مال چې خوړلی چا مال دې خوړلی وي، چا باندې قذف کړی وي و امثال د دی، نو دا به خوي چې د هغه حقوق بیرته ورته اور وګرځي. تا نه مونږ چېرته قضا دی، شراب درنه خوړل شوي دي، دروغ درنه ویل شوي دي، یا داسې نور غیبت درنه شوی دی، نو په دې صورتونو کې ستا ګناهونه به الله وبخښي سره دې نه چې دغه چا غیبت شوی دغه نه مغفرت غواړي، یعنې بخښنه غواړي، او یا دروغ دې داسې دروغ وي چې هغه طرفین دې متضرر کړي وي په هغه کې مالي نقصانات وي، نو هغه به راځي کې. غیر د هغې نه دغه مسایل چې انشاءالله العزیز په یو برنامه کې مونږ په دې حق غږیږو چې دا حق الله حق العبدي څه معنی، نو هغه حق العبدي نه بخښل کیږي او حق الله الله ورته په صلات تسبیح باندې بخښي. مننه مننه صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. حکمت الله زموږ غوري علیکم سلام. خو لږ خپل ځای ته تغییر ورکړه مهرباني. ستاسو په اړیکه کې ستونزه ده حکمت الله. ښه مدني صاحب راځو د ارزو پوښتنې ته. د دې پوښتنه دا وایي کارتوني غوښې خوراک وي څنګه دی؟ دې باندې خو مونږ مفصل بحث کړی او دا کوم کارتوني رنونه چې دي که نه دا مه خورئ، ځکه دا صحیح نقصان هم لري او د حلالې په رابطه باندې هم چې سترې محکمې څو کاله مخکې کوم هیئت لیږلی وو هغوی هم دا بررسي کړې وه چې دا اسلامي ذبحه نه ده، خصوصا د هغه ملکونو نه راځي چې غیر اسلامي ملکونه دي، او هلته هغه ذبحه چې کومه کېږي هغه په شرعي طریقه نه ده. نو هغې نه ځان ساتل پکار دي. نو د وطني چرګان یا هغه چرګان چې ژوندي وي تاسو په خپل لا ذبحه کوي یا تاسو مخکې ذبحه شي هغه خورئ. د دې نه ځان ساتل پکار دي. کارتني خو ما دوکاندارانو باندې هم غږ کړی، ګوره تجاران ته هم دا وایم چې دا ډېر ښایسته ملت دی، ډېر ښه معتقد ملت دی، ډېر پاک نفس ملت دی، د ده سره احتیاط کوي په تجارتي معاملو کې. تاسو په حرام او غذاګانو مه گرفتاروئ، خدای نه خواسته چې د آخرت مسؤلیت به اولاً تاسو ته راځي. که څوک یې وخوري عبادت کېږي لمونځ او داسې قصدن څوک دا خوري او پوهېږي چې دا حرام دی او بیا یې هم خوري، نو څلوېښت ورځو پورې دی په مصیبت د الله گرفتار کېږي، یعنې عبادت باندې نقصان راځي. فرض به د غاړې نه ساقط وي، خو د هغه ثوابونه چې کوم ورباندې مرتب دي د هغې نه محرومېږي. مننه مدني صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. جنت ګل ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. بس جنت ګل مینوال خبرې کوم دام ګڼه دی هلمند کې روزونه. مهرباني پوښتنه وکړئ ورور. بله غږ دې راځي. مهرباني پوښتنه وکړئ. پوښتنه مې دا ده مالې داسې پانه چې د جنت ګل اړیکه دې پرې شو. مدني صاحب راځو د خالد پوښتنې ته. له کندوز اړیکه نیولې وه او پوښتنه داسې وه وایي که څوک د ښځې نه یو څه پټ کړي، ښځو سره خو اکثر همدغه سره زري دا تې پټ کړي او هغه خرڅ کړي، مثال پیسو ته ضرورت وي، خپل کار وچلی کال دوه کاله یا درې کاله پس بیا ورته هماغومره سره واخلي،
ګونګار دی شرعي مسله فقہی دادا ګورم کچرتا د طلا او نقره او سره زر سپینزر چې کم خاون خزي تورکی دا ګور د خاون مال دی چې خزي په خبر شي او دا د خزو سره امانت ته اکثرا اوس غاڼه جوړتا خلی دا چې سړی خپل خزي تورکی دا د سړی مال دی ګوره خزي سره امانت په شکل دی نو د خپل امانت پټی کنه دا خو د خپل د پټول او سرقه صحیح کار نه دی سر خو ښکاره نه ورکړي مشکل هم دا دی چې خپل مال د خپل مخ مال پټی او کدا چې کچرتا هغه مال خپل خزي د پلار ضرور د طرف نه اخیستلې وي خپل مال وي شخصي نو بیا څنګه چې د خاون نغلا کول خزي د ناروا دي دا رنګه د خاون نه خزي تغلا ناروا دا غلا دا غل دی دا کار دی نه کوي نو بس عظیم غل غلا خو دا چې خپل کور کې غلا شروع کی خو بیا هم پار صورت کده دا کار کړی وي نو اصل مال دی ورته اوس پاري بل مسله دا که د خزي د مال شخصي وي او د څومره ګټه کړی وي نو خزه ور باندې دا وو کې هغه ګټم د خزي ده دی په کیسه مزدور او په چل کې مضارب راځو د بشر پښتنه دی ویل چې وسوسې ډېر راځي په اوداسه کې او بیا چې په لمانځه کې مو ولاړم دوه رکاته مې وکړه او درې رکاته مې وکړه د حل لارې څه ده نو موږ خو ورته ویلي چې ښکلی محبوب رسول الله فرمایي چې د لمانځه دپاره هم یو شیطان مقرر دی چې مسلمانانو لمونځونه خرابوي هغه جیني شیطان هم دی انسي شیطان هم دی جیني شیطان دی چې ستا لمونځ ونه شو ځکه دا کوم تامو چې کوم افغانستان کې تاسو کوئ دا غلط دی دا جیني شیطانان دین هم ځان ساتل پکار دي او هغه انسی شیطانان دي او کوم چې جنی دي رسول الله فرمایي چې مانځه وخت ته وسوسه اچي نو مخکې د مانځه د درې دونه چپ طرف ته اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وای الله به دا وسوسه ورته ختم کړي مننه دې وروبله پښتنه دا وایي چې څوک نظر بازی سترګي لګيږي او کوټ راځي یو څور سره او نظر بازی باندې یو بحث کوو ان شاء الله نظر حق ده یعنی دا سترګي چې وي سترګي واره ده نو که څوک دا سی وي حتی علما ولیکلي دي قضا د وخت قزانه قاضی حکومت د وخت یو څوک چې ډیر نظر بازو نظر لګي د خپل کور کې نظر بند کې دی نه پریدي چې وږي نو چا باندې اوس د نظر بندې فتوا ورکو نو دا په د افغانستان غډوري او پکې دا فتوا شینو جنجال به جوړ شي هغه څوک چې د نظر بندې د نظر د دغه لري اثر لري او پستر کې نظر وینو هغه چار سه ګوري د لا حول ولا قوه سره ماشا الله دی وی چې هغه شاید د نظر نه د مصیبت نه خلاص وي بیا نظر او شنو بیا هغه طریقه چې حدیث کې ذکر راغلی کوي هتي خلا پښتنه و دیول چې ذکر باید وکړو ځکه مکلف یو په ذکر باندې خو که کله ذکر کوو نو خلک هم پیر پرست بولي څه باید وکړو خلک نو نه پېږدي خلک به نوي انقلاب نه مخکې وکنو انقلاب نه مخکې نو دا خلک دا نوي خلک دي خلک فتنو کې چې حق تصوف په صحیح طریقه سره ذکر دا زمونږ د اکابرونه او دا زمونږ د مشرانو حتی د سلسله زمونږ کلي ما ابو بکر صدیق او سلمان فارسی ته رسیږي حق تصوف په طریقه سره ذکر کثیر کم چې علما مشایخ وي دا صحیح دی په خپل ځای نو حتما هر یو کار سیرت سیدان د دشمنان لري خصوصا ذکر او دعا ډیر دشمنان پیدا کړي په مسلمانان دعاګانې بند شوي او ذکر هم بند شو په کوم قوم کې ذکر او دعا بند شو د الله غضب نور باندې راځي نو د نوې خبرو ته غوږ مګ دی مننه مننه چې دا چې د خبرونه د پښې بي د تاسو مننه کوم مو ده درنو دن کول تاسو هم مننه چې تر دې دم را سره وي تر بیا چې تاسو په درنه خدمت کې حاضرېګو تر هغه مو په لو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ